صحرا په منځ کې دا دنده بوټ کیمپ ته وري دغه پبجو والا بوټ کیمپ نه لري دغه پبجو والا بوټ کیمپ نه لري سیده دا د اوله سره دوبه سره بوټ کیمپ په دلته بوس ما خام نه پدې کم سټریچ ولاړ یو الله دې خیر کې مونږ په ګډ نه کی ما خام نه به جنا کې ګډیږي او کېله شي شي کو سره لګډان سمو کی زمونږ دا مرګره ټیبل ګوري مونږ له سیده چې نږدې ټیبل چې مخامخ چې لګدا جنا کې مونږ ته بالکل تولخ کاری چې ګډیږي او مونږ ته خط ټوله برابر کاری کې خیال لري نو ان شاء الله ولزیش چې ما خام کوم پروګرام او غناغه پروګرام هم تاسو ته خایو چې څنګه چل نه سکه سره سکه سره د بدغه شاتنی کېټ موږ رانه نه وته شاتم کرسی دی د خو دې سټم کرسی دی د خو هم کرسی دی او د خو هم کرسی دی لکه چپ چاپ پیرو کرسی دی په منځ کې سټیج دی وره نو دلته په جنکی غډی ګرا غډی کی خو شیخ په دې خپه دی چې لکه دا جنکی غډی ده نو په کار دلته خو لکان به کار شته لکان غټ شي شیخ ډیر زیات به سور دی لکه په دې خبره خو تاسو به سور کیږي نه ان شاء الله او عزیز هر سره بر ته خایو ټیم په ټیم او وخت په وخت صحیح ده هر سره به ویني لکه تاسو ته بخښ کول را دي زه ټټ پور درکو چې لکه تاسو ویني هغه د شاته بار په کیم دی وري بار مار دغه بار دی شو هغه له شاته نه کړی هغه شاته نه دا بار دی زماره دی سر له ټیک شاته دا بار دی او دا به بیا هغه ځبه کې خپل خاني دی او دا خلک ناس ته انګريزان ناغلی دی او پښتانه راغلی دی او پنجابیان ناغلی دی انګلند او ټینګلند دی او هغه دی او دغه ټول ناغلی دی وري او دلته انجوای کوي څنګه صفای کړو ماشا درګلا ماشا الله ډېر خپل زیاده او دند چرانه نه وځي کنه دند درته بهر کو دل فریش کې چې دند ترانه ته دې چې پیل کې دا لکه شو په منځ کې نازې سم از دار دی لکه ولیا له شو په منځ کې د سې زیاده جوړ کړل د سې زیاده چې په خلا لري دا انګريزان انګريزان الګان کې جنګ کې انګريزان الګان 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 دا شو انګريزان مې نه دي نو با انګريزان انګريزان وګړه کان کې دا کې اره کا خپل ځې خپل ټټ لند دی وره هم جاي مين جاي شاله شاله یاره تاسو شاله یاره مخ دی دا لا غاغو اټرن ونه کې نه دا چې څنګه کېرم یاره څنګه I'm not afraid to die.
ها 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 لا بقى دوره يرا لا وري لا بقى دوره يرا لا ده كذا شادينا كنا كاشيبا شادنا بارتنا هون Thank you, Ms. Sanya and Ms. Nabila. So, ladies and gentlemen, you know that I have hot delicious barbecue dinner. But I am requesting to everyone, please be seated. Please be seated, our guide will call you shortly. Please be seated, our guide will call you shortly. Thank you. Alagano dance man, so the Kota Suli to see this is Janako dance man, so Kota Suli to Koshala, what I'm free. What's the rotate him there? پکتنو دا ټیبل میبل یو ټولې خالق دی دلته زموږ سره پلپینیانې ناستې نو سمې چغې والې نو شکر دی چې هغې رانه پاس ولې لاړې او موږ دلته واپس ناست یو دلته د سلطان تره دی الله دې خوشحاله کړي دا ملګری دی نو بس موږ ته وایي چې تاسو دلته کښېنئ تاسې په لنګر کې مه خورئ تاسې دلته وخورئ او هلته به بیا ځئ ځان له وروستو به بیا ګرځئ راګرځئ ټې موټې مخرو دل تټک تا بیا به انشاء الله نو ګورو چې سګيږي سنګيږي کیا هوگا کیا نه هوگا ٹھیک ہے کنا او بس دوبه ور د خاو ټول خلک څنګه چې در جن کې خوې کنا نو رو دوبه ور تم خایو ٹھیک تا ټینشن بنا لې